علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زه امیر محمد مروت کمیونټي اواز په پیج تاسو سره مخاطب یم. نن موږ راغلي یو بیرسټر شیر افضل خان صاحب اسلام آباد ته. موږ یو مخکې میسج کړی چې موږ به د مروت کوم چې کوم سټار چې کوم د مروت کوم خدمت چې چا زیات کړي موږ چینل چې کوم دا د مروت کمیونټي اواز پیج یو مروت کوم اواز هغه حوالې سره موږ یو داسې وړ غوندې ایوارډ منعقد کړی چې په هغې چې موږ 20 کسان لکي ضلعې نه اخیستي دي چې چا خدمات دي لکي ضلعې لپاره. په هغې چې ټولو نه اول موږ چې بیرسټر شیر افضل خان سلیکټ کړی ده موږ ته دی په اول نمبر باندې د مروت قوم لپاره خدمات کا پنجاب کې دي کا فیصل آباد کې دي چې بره چوره مسافر دي او که علاقې چې دي هر جي چې دی مروت قوم سره ولاړې. نو نن موږ تاسو به د تصویر به وینو. نن موږ دته ایوارډ هم ورکړ د مروت قوم په حوالې سره د مروت قوم یو سټار په حوالې سره چې د حق جوړېده او نن دنه موږ پته کوو اول خو موږ مروت کمیونټي اواز چې تا ته هرکلی وایو. هغه نه بعده که موږ ووینو د نورو ضلعې چې کوم ترقیاتي کارونه دي هرې ضلعې چې ډېر کارونه سلی دي موږ لکي مروت په اسمان د ضلع د اخر دا به ولې کله سمیږي او دویم د لکي مروت عوام کوم مستقبل به څرنګه سمیږي. جی ټول نه اول خو محمد خان تا سره چې کوم مېلمانه دي زه اسلام آباد چې خوش آمدید وایم. ډېره مهرباني زما ډېره حوصله افزایي اوس د تاسو ایوارډ نه الله دې تاسو ټول خوشحاله ساتي. چې کوم تاسو دا دوه سوالونه وکړل چې د موږ ترقي څرنګه ممکنه ده او مروت مستقبل چې وینه نو زه خو عموما یو نقاد راغلی یم یعنی تنقید مې کړی دا خو اوس مې تنقید پرېښه ولې چې دا کوم حالات د موږ د وطن دي هغه ډېر ناګفتبې دي. زه دا وینم چې دا کوم موږ وطن دا روبه زوال ده هر حوالې سره مادي طور باندې دنیوي طور باندې موږ انفراسټرکچر ډېر کمزوری ده او هغې وجه دا ده چې موږ مروتو چې بدنیتي ډېره زیاته سوې ده په نسبت کې نور هم اصل پښتنو قومو بدنیتي زیاته سوې ده کینه زیاته سوې ده سماجي بیمارۍ یا برایانې ډېرې زیاتې سوي دي. هر هغه ګڼ کار چې کوم د اسلام راتلګ نه مخکې منې وو نن مروت چې په فخر سره کېږي. داسې کار نشته ده چې موږ ووایو چې یاره دا کار داسې ده چې هغه موږ چې ډېر زیات ده موږ فخر په کولی شو. سیاسي طور باندې موږ وده کوو. ګوره وزیر اعلی صاحب چې کوم د 5 کاله وزارت اعلی یې وکړ پي ټي آی وزیر اعلی ده 5 کالو کې یو ورته لکۍ ته نه راغی او چې بیا پي ټي آی ملګري ته دا ورته وایي چې بهی دا پي ټي آی وزیر اعلی صاحب دا رویه وکړه یا پي ټي آی پارټۍ دا رویه وکړه نو به نه ډاک به نه کوې ولې چې بیا هغه ده زیاتوب دا مطلب دا ده چې بیا پارټي ډیسپلن ده. زه ځکه مې چې کوم ده دا پارټي ډیسپلن مې پرېښه. زه اوس لکه داسې ډیسپلن نه منم چې کوم ما علاقې ته وزیر اعلی په 5 کالو چې نشي راتلی او په دې باندې خوله بیتول چې کوم ده دا هم غلطه ده. او دغسې چې کوم ده عمران خان ګوره علاقې ته چې داسې خاص ډیولپمنټل فنډونه نه دي ورکړي موږ ډېره هیله وه د ده نه عمران خان صاحب نه چې مطلب دا ده چې دی به چې کوم ده موږ پسمانده علاقه ده او چې به ترقي ورکړي خو داسې زموږ توقعات پوره نه شول. زه دا وایم چې که چېرې مروت ټول چې د کومې پارټۍ او کومه پارټۍ موږ مروتو علاقې ته په بد نظر ګوري نو هغه پارټۍ خلک ته اول چېږي ولې پارټۍ ته دې وایي چې بهی ولې داسې رویه مشترک کوئ ولې داسې بد مشترک کوئ او دې نه بعده به چې کوم ده بیا جرنل خلکو چې به دا کمپین کوو. مروتو ته د خدای چې کوم ده اصلاح ورنصیب کړي. موږ نوجوان نسل ته ډېر د تبلیغ ضرورت ده او نوجوانانو سره مشرانو ته هم ډېر زیات د اصلاح ضرورت ده. زه دا وینم چې یو ټایم به راشي چې هلته به مروتو سترګې سلي خو بیا به ورته نه چې بھائی پولو کې نیچے بہت سا پانی گزر چکا ہوگا نو الله دې وکړي چې موږ سترګې اوس وشي شي
خدای نه سوال کولی شو خپل کوششونه مو جاري دي او دا به جاري ساري ساتو الله دې چې کوم دا هر سړي ته همت ورکړي چې کوم په مربوطو کوژېږي او مربوطو سره همدردي ده. ډېره مهرباني، ډېره شکریہ. دوستو ملګرو لکه څرنګه بیرسټر صاحب زه خپل یو سوشل ورکر ما تقریبا چې چوره ورک ته هغې لیاز باندې زه پی ټي آی چې تقریبا ما 15 سال پوره کېږي خو زما بیرسټر صاحب حلقه ما نه ډېره لرې ده. ما حلقه زه احمدزی قوم نه یم خو صرف دې کس چې زه د قوم پاره محبت په زړه چې وینم صحیح معنو باندې مروت قوم سره ولاړي ځکه زه د قدر کوم. ها ما 15 سال پی ټي آی باوجود کچېرې دا آزاد ودرېږي موږ نه کچېرې ایم ان ای پی ټي آی چې دی نی زه بیا به درته ووټ ورکوم دا د موږ صحیح حقدار ده د مروت قوم او دا د موږ د اخري امید ده د لکي مروت نور موږ هر سړی هر خان ملک موږ ټرای خو موږ ته چا داسې توره نه وله. دا بیرسټر صاحب موږ اخري امید ده او ان شاء الله چې پورا لکي مروت عوام ته زه دا ریکویسټ کوم که چیرې الیکشن چې دی موږ ته ودرېد هر سړی برپور په تعاون سره او ووټ سره د سپورټ وکړو. مننه جی، شکریہ.